سارانه خوما سهرامي پکې ولیدله سارانه خوما سهرانه خوما سهرامي پکې ولیدله او لیونه خوما دنیا مې پکې ولیدله وا وا ډیر ښه او بیا به دا وایم ژوند خو دومره بد هم نه بیا به دا وایم بیا به دا وایم ژوند خو دومره بد هم نه خو کاغه چرته کې بیا مې پکې ولیدله وا ډیر ښکلې ډیر ښکلې او مرګا تر هغه پورې نه راتلې چې تلې نه مرگا تر هغه پوری نه راتلی چې تلی نه وا ژوند تر دې راغلی چې دا مې پکې وا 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 ډیر ښکلی مرگا تر هغه پوری نه راتلی چې تلی نه وا ژوند تر دې راغلی چې دا مې پکې وا وا او بیا به دا زما ایمان خایس د ورو کړو تسلیم هغه وخت زما ایمان خایس د ورو کړو تسلیم هغه وخت چې ستا د سرو شونډو خندا مې پکې وا وا ډیر ښه او چا په یو حال کې اغستې نه شو خو عشق داسې و چا په یو حال کې اغستې نه شوم چا په یو حال کې اغستې نه شوم خو عشق داسې و چې بس د خپل ضمیر سودا مې پکې ولیدله وا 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 بیا وایي منصور صاحب چا په یو حال کې اغستې نه شوم خو عشق داسې و بس چې د خپل ضمیر سودا مې پکې ولیدله وا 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 د عمر تنده وه ناڅاپه مې اوبو ته لاس د عمر تنده و ناڅاپه مې اوبو ته لاس کړ ما د کنعان د راغلي سړي خپو ته لاس کړ وا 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 ډیر ښه څه په غوسه کې دې زما ګریوان شلو یو وخت کې څه په سلګو دې نن ورلې خپو ته لاس وا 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 ډیر ښه منصور صاحب ډیر ښکلی شی څه په غوسه کې د زما ګریوان شلو یو وخت کې څه په سلګو دې نن ور لرې خو ته لاس کړ پرون دې داسې پارې راکړې چې مې هېره نه کې نن وایې هېره مې کړه بیا دې سپارو ته ډیر ښه او څنګ چې مې سر را بهر کړی دی د مور دپله سم چې مې سر را بهر کړی دی مور د پلو دا هغه وخت نه مې د ژوند تودو سړو ته وا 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 زموږ د ژوند ترجماني دې کړی منصور صاحب ډېر ښه شعر دی ډېر ښه را باندې ولګېدی بیا راته ووایې څنګ چې مې سر را بهر کړی دی د مور د پلو دا هغه وخت نه مې د ژوند تودو سړو ته لاس کړ او دا خو داسې دی که نه چې یاره لکه دا اکثر د خپلو وروڼو باندې افسوس کوو نه خو ما په وړوکوالي یو شعر لیکلم جی چې اوس قربانه په د یو بل سره په شرط ختی وي اوس قربانه په د یو بل سره په شرط ختی وي هغه وخت نشته چې غوړي به میلمنو ته وځي او ما نه غربت د ماشومان ورونو حق وخوړو چې د اسکول نه څنګه راشي نو پټو ته وځي ما نه غربت د ماشومان ورونو حق وخوړو او چې د اسکول نه څنګه راشي نو پټو ته وځي او یاد چې بلا مو چې خدای د قوم بچي را لوځړو خدایا د قوم بچه را لو جړو خدای چې څنګه د غربت تور بلا و تړو ته جاړم بچه یو بړ پکور کلا ته جاړم بچه یو پړ پکور کلا رم تاله ته ټال جوړ کوم کزه په دیایا و تړو وا دا خو بکرا دې سره ورته کوي خو شیرونو ویره به دې نه پس پزلم اول خو دې مننه کوم دومره غالي او ستاسو دغه ملګرو دعاګانې وې که نه چې هغه مرګ سړی پلته وي ژوندی شي واجه زه شعرونه به نه اورو یار تاسو د الله پاک ډېر ژوند درکې او ډېر زیات خوشحاله یم زما په ژوند کې چې کومې دوه درې لمحې د خوشحالۍ دي په هغې کې دا لمحه هم ده چې تاسو زه ناست یم وهلی هجر د اشنا مړ دی وهلی هجر د اشنا مړ دی یو لیونی دی په سارا مړ دی او دا ورپسې شعر دی دا عثمان کاکړ هغه ماشومې لور ته ډالی وي شعر وخلی هجر د اشنا مړ دی یو لیونی دی په سارا مړ دی په دې اختر کې جامې نه غواړم په دې اختر کې مې بابا مړ دی په دې اختر کې جامې نه غواړم په دې اختر کې مې بابا مړ دی د کفنونو دوکانونه بند دي چرته بې څوکه غریب بیا مړ دی د کفنونو دوکانونه بند دي چرته بې څوکه غریب بیا مړ دی بیا مړ دی
هر خوا خوره د تک توره تیار سو په طلب کې رڼا مړ دی هر خوا خوره د تک توره تیار سو په طلب کې رڼا مړ دی د کپن غم تی نو وستل رسا ستا جی سومره ور خطا مړ دی او دو درې شیونه منصور صاحب چې نږدې راته ولاړ دی هر الزام لکه د کونډې نږدې راته ولاړ دی هر الزام لکه د کونډې تیریږي مې له ژوند هر یو ماښام لکه د کونډې لکه د کونډې لالی خفه نه شي زه پکړس خاندلی نه شم لالی خفه نه شي زه پکړس خاندلی نه شم په ما باندې نظر دی ټول قام لکه د کونډې لالی خفه نه شي زه پکړس خاندلی نه شم په ما باندې نظر دی ټول قام لکه د کونډې رانجو بنګړي پیزوان مې د تنور ته غورځولې د حسن نه مې اخلم انتقام لکه د کونډې زما د راتلو څوک دی او د چا لارو ته ګورم زما د راتلو څوک دی او د چا لارو ته ګورم په پورې ورسلګۍ وخم مودام لکه د کونډې عجز یمه د خپلې زندګۍ په هر پړاو عجز یمه د خپلې زندګۍ په هر پړاو کومه د هر چا سره ناکام لکه د کونډې ډېره زیاته مننه منصور صاحب منصور صاحب مونږ دانې وړوکې شانتي چینل جوړ کړی د عجز کتو دی افیشل په نوم باندې نور خو مې سغرب نشته خو مونږ اکثر په دې غرونو مرونو کښې وطن نه بهر یو نو مونږ چې د پښتنو ته په خپل پیغام رسو دا دې ډېر زیات ښه کړي دي زما ټول د وخت نه کله چې د زمونږ عمران دیوانم یو شاعر دی تاسو به بالکل هغه چې مولنی غزل لاغ نه مولا اولنی چې راکم جان مې زموږ ملګری دی هغه ته مې چې دوله شروع زه اوس هم هر یو کس ته یم چې وایي لکه خپل پلیټفارم جوړ کړی او یا استاد سره خپل د پیغام دپاره څه وي نو ته به بل ته ناست یې یا به چا پسې ځې چې ما ته ویډیو وکړې یا داسې بالکل نو چې خپل چینل د سړي وي خپل پلیټفارم وي که نه هغه هغه ځای نه د هغه آواز رسي لکه اوس زه په خپله د سوشل میډیا نه چې زه څومره لرې یم سوچ هم د چا نه شي کېدی چې زه په د سره د فیسبوک خو ما د کله چې د خاکوټ هغه ماشومان مړه شو که نه کوټه پرې راغلې هغې نه پس چې کوم دی نو لکه ډېر دغه پرې راغلي خو بیا زه سوشل میډیا نه ډېر لرې شوی یم ځکه چې هغه نور هغه درد کوټه پوره شوې ده پاخوا برداشت خو بیا هم خپل فیسبوک پیج لرم هغې کښې دغه جو هغه ډایرکت وم یا مې دا رور دی خدای راته ژوندی ساتي دی په کښې هغه زما هغه پیغام خو شیر کوي که نه هغې سره سړي زړه بل نه چې ستا د درد ملګري پیدا شي که نه هغوی ستا سره په ټلیفون خبرې وکړي هغوی ستا او سړي ته تسلي میلاو شي چې هو زه څه وایم په دې څوک پوهېږي نو د عجز صاحب دغه چینل که زمونږ آواز څوک اوري عجز کتوزے آفیشل عجز کتوزے آفیشل دغه دې ځان سره راکړي او بلاله په دې ویډیو کښې بیا دا لینک ورکړه د عجز صاحب د چینل چې دا ملګري د غږي رباني منصور صاحب عجز صاحب کتاب کله را ځي د خیره نو کتاب خو یاره ډېر ملګري راته وایي خو منصور صاحب وایم چې په خپلو پیسو یې چاپ کړم او په خپلو یې چاپ کړم نو ډېر زر انشاءالله ډېره په خیر اده مې ده چې هغه پښتنو کوم امانت ته چې هغوی ته یوه لکو خو د معیار او د مقدار د دواړو کمې دی نو زه چې معیار برابر شي بس بالکل مې راده ښه پخه ده وختي تاسو دې کار وکړه ځکه بس نامه دې ول انتخاب کړی او یاره نومونه خو ما دوه درې داسې انتخاب کړو خو هغه چې بیا نوم ما کم یاد کړی بیا چې په میاشت دوه درې میاشتې پس په هغه نوم ما کتاب شعرونه چې واسه هم واورېدو دې کښې دې کار کړی دی د خپل کور کې دننه د غریبې کورنۍ که نه پښتانه خو زیاتره داسې پاتې چې د چا پلار په دغه کښې مړ دی په څه کښې د چا لور مړه دې خبرو کښې نه ځو ډېر خو داسې لکه نه ده د خپل دننه کورنۍ غربت هغه بې وسي هغه کیسې مسې د ډېر ښه ترجمانې کړې ده وختي دی وایي چې ما ته خلک وایي چې ته هم دا کړې نو که ته د یو څیز کار پوره کړې نه هم ډېره ده که نه دا نور به نور خلک وایي که نه د یو د کونډې یا د یتیم پاتې شوی که نه دغه اعتمادو احساس را واخلي هغه د هغو سره ملګری شي دا هم ډېره ده او منصور صاحب داسې چې لکه د ما چې کوم سوچ دی که نه کېدای شي غلط وي اوس خو شکر زما ګزاره کېږي خو غربت خو د دې دنیا نه د دې پښتنو نه ختم نه دی که نه
بل ځای کې به کون نه وي، یتیم به نه وي، شاعر خو دا کام سترګې عکاسي به مونږ نه کوو. د معاشرې زه ذاتی طور دا یم که نه چې ما ته چې څوک څه نوم هم وایي زه خوشحالیږم، که دی ما ته خیراتي وایي زه هم خوشحالیږم، که دی ما ته ولې چې زما ما ته به دا خبره الو کوي غوري که نه چې زما خور په بازار کې خیال غواړي، پوه نه شوې تر څو پورې چې زما مین دی او که څوک په کلوزر کې ګرځي او دی وایي چې زه نه یم دی غلط فهمې کوي. یو خور هو ته حالو نه یې زما حسابه، زه په ټولو ته نه یم ملامت، زما یو خور د خیر نه لرکه ته خیراتي نه یې، یو خور اوچته کړه د بازار نه یا په کلي کې هغه د خیر نه وباسه نو ته بیا نه شوې ځه، خو چې تا یو خور هم نه دی اوچته کړی او ځان ته خیراتي نه لڅکې. او خیراتیان خو مونږ یو دغه پښتنو له خیر غواړو، که د واکدارو نه دي او که د اودس نه دي، او د پښتون دپاره به دغه اواز اوچته وو، نو بس په دا کې مونږ ته څوک خیراتیان وي نو بالکل صحیح. بس الله دې تاسو له ډېر ژوند درکړي، او د بلال هم ډېره زیاته مننه کوو، هغه دوکان هغه ورځ مو له خرابه کړه، بدې به ترې بخښنه غواړو. بلال خو بالکل دا مونږ اورېدلی وه دا خبره، خو اوس هم مخامخ ولي نو بالکل دا رښتیا دي. بس الله دې ستاسو دا خو زه ګوره زه اکثر د ایرونو ته تا زما دا بل ډېر ښه خبره دې راته وکړه، ګوره که څوک وایي چې ما ژوند وکړه که نه د درونه درونه سره کېږي چې دی خپل درونه ځان ته ښه ساتي که نه د هغوی سره مینه کوي او پانی دنیا دنه ژوند لږ ښه کېږي. بلال ما ته غصې غصې ډېرې کوي ګوره زما نه کشر خارېږي خو ما ته خو خیر زه خو ناکام کوم که نه د کشر ورور حیثیت خو زه ادا کوم که د مشر راته نه وي نو د کشر خوشته که نه دا ډېره انګلیسه کوم. بس الله دې ډېر ژوند درکړي منصور صاحب، ډېر زیات خوند دوی په دې ناست دی، او الله دې تاسو روح کړي، الله دې تاسو له صحت درکړي. موږ تاسو ملامت هم یو، خو چونکې روژه کې زما خپله بس بیماري وه نو زه تاسو له نه یم راغلی، بس په دغې بخښنه غواړو یاره. بس الله دې پکې خیر واچي، امین. ژوند دې دا پکې راځي. هغه دلته حاکم صاحب چا ته زما په سر درد دی، دا ته ساه اخلي ځکه ته ژوندی یې ځکه دې په سر درد دی، نو بیمار ځکه چې ژوندي دا به کېږي که خیر. ډېره مهرباني، خوشحاله.